پشتو ټیک چینل سبسکرایب کړئ، د سبسکرایب دا بټن وای ورسره د مندر دا ګنګړه هم وهئ چې نوې کمې ویډیوګانې راځي چې د هغې نوټیفیکیشن تاسو ته میلاویږي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم ستاسو ملګری زید حسین د یوې نوې ویډیو سره. څنګه چې تاسو ته ښکاري زما سره دلته کې په لاس کې سامسنګ ګیر S3 فرنټیر په نوم باندې یو ډبی دی. دا اصل کې ګړۍ د سمارټ واچ ورته وایي. د دې نه مخکې د دې دوه ورژنې راغلي دي، دا دریم دی او ډېر ښکلی ورژن دی. نو ما وایي چې یاره د دې انباکسینګ ویډیو وکړو. پیکټ میکټ مونږ لري کړی دی او ځکه چې ګړۍ کې چارج نه نو چارج کول پکار د ویډیو لپاره. دلته تاسو کتای شئ چې په دې کې په عربۍ باندې لیکل شوي دي. د ګړۍ ډایلر چې کوم دی هغه 1.2 یا 1.3 انچ دی. ایمولید سوپر ایمولید د دې سکرین دی. IP68 واټر اینډ ډسټ ریزسټنټ، لکه مطلب اوبه نه اخلي او دوړه ورته نه ځي. IP68 او 67 دا ریټینګ یې په دې باندې که ژر ورته ویډیو پکار نه هغه پې جوړه کړو او 380 ملي امپایر بیټري ده پکې. نو کله چې تاسو ډبی کولاو کوئ په دې کې دا ګړۍ په دې شکل پرته وي. دا به موږ لرې کړو، سیټ ته به یې کېږدو. د دې نه علاوه په ډبي کې نور خاص څه نه وي، صرف یو عام چارجر دی پکې چې هغه د دغه د چارج ګړۍ د چارج کولو لپاره یو عام چارجر دی. ټیک شو، دا به سیټ ته کړو. دننه په دې کې صرف دغه کاغذ پروت دی، کم کتاب چې په هغې کې تفصیل وي چې یاره څنګه دا تاسو استعمالولی شئ یا څه کولی شئ څه نه شئ کولی. عموما دا موږ نه ګورو، هېڅوک یې ونه ګوري. ورسره په دې کې دا یوه پټه اضافي وي. تاسو کتای شئ چې په دې باندې اسمال لیکلی، مطلب دا وړه پټه ده. د بعضې انسان لاس غټ وي نو هغې دپاره بیا غټه پټه پکار وي، او د بعضې انسان لاس وړوکی وي نو وړوکې پټوله پکار وي. نو که چېرې ستاسو وړوکې پټه پکار وي نو دا ورته تاسو بدلولی شئ. دا ټول هر سره به سیټ ته کړو او موږ به راشو ګړۍ له. د ګړۍ نه علاوه د دې سره دا یو څیز دی. دا اصل کې د دې چارجر دی. کم چارجر چې موږ راغسته هغه په دې ځای کې ولګي. دا ګړۍ د مقناطیس په ذریعه باندې د دې سره داسې ټچ شي او بیا چارج کېږي. نو دا به هم سیټ ته کړو او را به شو ګړۍ له. څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې دې ګړۍ ته پټه غټه لګېدلې ده، تاسو د دې نه علاوه دې ته وړه پټه لګولی شئ. دا د غټ لاس دپاره ده. د دې نه مخکې چې دته کومه وخوا هغه د وړوکي لاس دپاره ده. دا د ګړۍ اولنی شکل دی. راځئ چې ګړۍ سټارټ کړو. دا 1.2 انچ سکرین دی. ګړۍ به سټارټ کړو او به ګورو چې یاره موږ اوله پیره ګړۍ سټارټ کړو. د هغې سیټ اپ څنګه دی. په ګړۍ کې دوه بټنې دي، یو دا دی یو دا له پاسه. نو دا پاور آن آف دپاره استعمالیږي او د دې فنکشنز به موږ اوس مخې ته وګورو چې یاره د دې خصوصیات یا د دې کار څه دی. د دې نه علاوه په ګړۍ کې دلته کې ډایلر دا یو رنګ دی، یو بیرنګ ورته ووایي، یو بیرنګ دی. د دې بیرنګ کار به هم اوس موږ وګورو چې کله دا ګړۍ سټارټ شي. شاته په دې باندې دا څیز یې ورکړی دی. دا ستا د زړه درزا او ستا د فټنس ټریکینګ دپاره دی چې کله تا دا لګولی وي نو تا له ستا کم د رګونو هغه ټوپونه چې وي هغه ریکارډ کوي چې یاره څونه شو. نه فرض که ته ګورې چې یاره ستا بلډ پریشر یا فټنس لیول څونه دی هغه تا ته ښایي. دا تاسو کتای شئ چې ګړۍ سټارټ شو نو په دې کې سیټ اپ د دې کول غواړي. دلته کې جیب ورکړی دی. نو چې کله زه دا بیرنګ تاوم یا دا کرکړی ورته موږ ووایو یا دا رینګ چې دی دا زه کله تاوم نو تاسو کتای شئ چې هر یو جبه بدلیږي. نو زه به زر د ګړۍ سیټ اپ وکړم چې ټایم ډېر نه لي. ټچ سکرین دی، جبه مې سلیکټ کړه. بیا وایي چې نیکسټ. نو دی وایي چې سامسنګ دغه ډاونلوډ کړه، اپلیکیشن ډاونلوډ کړه د پلی سټور. موږ سامسنګ ګیر S3 اپلیکیشن انسټال کو او هغه یې کولاو کو.
نو دا موږ پیر کوو زموږ سره د دې کوډ راغی همدلته کې اوکې کوو په وچ ګړۍ کې هم اوکې کوو زموږ سره پیر کېږي کنیکټ کېږي دا موبایل د دې ګړۍ سره کنیکټ کېږي چې کله دې کنیکټ شي د هغې نه بعد به موږ په دې ګړۍ کې نور سیټ اپ کولی شو زه بیا تاسو ته وښیم چې په دې ګړۍ کې موږ څه کولی شو ټیم به اخلي دا اصل کې د یو بل سره په بلوټوث باندې کنیکټ کېږي نو کله چا دا خیال وي چې یاره د په وای فای باندې به نه کېږي صرف په بلوټوث باندې تاسو د یو بل سره کنیکټ کولی شئ نو داسې څه مسله به نه وي ډایرکټ کې یو بل سره پیر کوي 100% وشو دا چې تاسو کله پیر کوئ نو تقریبا 5-10 منټ ټایم اخلي د پیر کېدو د آپشن نه بعد لا اوس هم سیټ اپ پاتې دی نو دا موږ له دغه راکړل ټرمز اینډ کنډیشن چې یاره دا پړاو که دې سره اتفاق وکړي دا به موږ نیکسټ کړو ګورو چې دا اوس کوم ځای ته ځي اوله پیره چې تاسو د ګړۍ سیټ اپ کوئ نو تقریبا په ذهن کې دا خبره کېدی چې 5 نه 15 منټه پورې ټایم اخیستی شي ستاسو په موبایل باندې انحصار ساتي دا زموږ سره وشو موږ سره بیک اپ میک اپ نه ساتو نه اخیسته غواړو موبایل به موږ سیټ ته کړو موږ راځو اوس ګړۍ نه نو تاسو چې کله ګړۍ سیټ اپ وکړو نو دا تاسو ته ښایي چې یاره دا تاسو ته ښایي چې دا کار وکړئ نو څه چل به کېږي نو که چېرې په تیاره کې ستاسو دا په لاس وي نو دا به د دې دا لایټ به بند وي خو چې کله یې ته مخ ته ونیسي دا لایټ به ولګي نو دا تاسو کتای شئ چې عامه ګړۍ ښکاري د دې ډایلر داسې ښکاري ټیک شو خو دا عامه ګړۍ نه ده په دې کې خوبیانې اوس موږ ګورو چې څه دي کله چې زه دا دغه تاو کړم بیرنګ نو دا ماله دلته کې په دې کې موبایل اخیستو په ځای باندې زه دلته کې د چا نمبر سیو کولی شم چې ایډ کنټیکټ وم ټیک شو زه هغه مکمل کوم کار چې د موبایل دی هغه په هغې کې کولی شم د دې ځای نه د چا نمبر سرچ کوم هغه سرچ کولی شم د اے بي سی ورکړي دي ټیک ده د دې نه علاوه موږ به واپس لاړ شو ټیک ده موږ پکې څه کار کولی شو کلنډر دی پکې دا زمونږ میټر دی کوم چې زمونږ سټیپس کاونټ کوي کله موږ روان یو د هغې دپاره فټنس ټریکر دی د دې سره یې تعلق ساتي د دې ځای سره دا ستاسو په دې لاس باندې داسې لګېدلی ټیک شو او بیا چې کله تاسو قدمونه هلئ هغه ستاسو قدمونه شماري نیوز بریفینګ دا په موبایل کې به تاسو کتلی وي د دې نه علاوه تاسو دا ګړۍ بدلولی شئ کومه ګړۍ کوم سټایل ستاسو خوښي هغه تاسو په دې باندې لګولی شئ زما دا اولنی خو دغه اولنی به واپس بیا ولګوو دا تاسو کتای شئ چې په دې کې تاسو له اپشن درکړي چې میسیج تاسو ته کله راشي هغه پې پړاولی شئ میسیج پې لیږلی شئ کوم تازه استعمال شوي سافټویر چې تاسو کوم په موبایل استعمال کړی هغه درته ښایي د دې نه علاوه تاسو دلته کې ټلیفون پې کولی شئ کنټیکس ما چې تاسو ته څنګه ووایي څوک سرچ کوئ یا نوی ایډ کوئ سامسنګ هیلث کوم چې ستاسو د فټنس سره تعلق ساتي میوزیک د دې ځای نه تاسو خپل میوزیک چالو کولی بندولی شئ دا د دې ګړۍ سیټینګ دی او دای نیکسټ پیج دی چې یاره وایي چې په نیکسټ پیج کې څه دي نو دا درته ښایي وایس ایس وایس دی سامسنګ وایس د دې نه علاوه په دې کې موسم دی کلنډر دی دا ټول کارونه کوم چې تاله موبایل کوي اکثریت ټول دا ګړۍ تاله کوي په لاس باندې دونه بده نه ښکاري په لاس کو چې څنګه ښکاري دا پټه غالبا زما په لاس باندې غټه ده زما دپاره به دغه بله پټه چې ده هغه برابري کومه وړه چې ورکړې ده پټه یې ربړیزه ډېره ښکلې مزناکه نو دا تاسو کتای شئ چې په لاس باندې دا ګړۍ څنګه ښکاري ټیک ده که تاسو ګورئ دا چې هغې طرف ته مخ وي دا د دې رڼا بنده وي خو چې کله مخامخ شي زما مخ ته نو رڼا ولګئ نو دې ته وایي سمارټ واچ او د دې په ذریعه باندې تاسو خپل نوټیفیکیشن خپل میسیجونه کوم چې دي د واتساپ یا د فیسبوک هغه وغیره هغه ټول کتای شئ او دې ته
سافټویر ډاونلوډ کولی شئ. د دې ګړۍ د چارج ټایم چې دی د 2 نه 3 ورځې به دا تاسو له په فل چارج باندې اړئ. نو که د چا د دې په حواله سره څه سوال وي څه تپوس وي هغه کولی شئ. موږ امید لرو چې د هغې جواب کوشش به کوو چې د هغې جواب درکړو. امید لرو چې دا ویډیو به خوښه شوي. دا ویډیو لایک کړئ، خپل ملګرو سره یې شیر کړئ. نور څه سوال څه تپوس یې لاندې په دې کامنټ سیکشن کې ولیکئ. د دې سره د الله په امان.